اسلام کې د انسان د وینې او د جان قدر او قیمت ډیر زیات دی او کله چې د انسان وینه محفوظ نه وي په معاشره کې خوشحالۍ دا ډېرې ناممکنه ده چې هلته خوشحالۍ راشي او خاص کر چې د زنانه وینه کله محفوظه نه وي نو هلته خوشحالي راتلی نه شي او چې کله زنانه بې ګناه قتل کړی کېږي نو قرآن کریم کې الله جل شانه فرمایي چې دغه جنۍ به د قیامت په ورځ باندې ووایي چې بأي ذنب قتلت زما څه جرم و زما څه ګناه وه چې زه قتل کړی شوی یم نو د انسانانو خاص کر د زنانو د وینې تحفظ ډېر زیات ضروري دی او پیغمبر علیه السلام فرمایي د حجة الوداع په موقع باندې فرمایل چې اخرنۍ خطبه یې ورکوله مسلمانانو ته ویل چې ګورئ مسلمانانو په تاسو باندې د یو بل وینې تویول دا حرام دي د یو بل وینې به نه تویوئ یو بل به نه وژنئ دا ناجایز دي او ورته دا فرمایلي وو چې د یو بل عزت دا به نه خرابوئ دا په تاسو باندې حرام دي چې د یو څوک د بل په عزت باندې حمله وکړي د بل د مال به حفاظت کې بل مال ته نقصان رسول دا حرام کار دی دا ناجایزه کار دی او که یو زنانه په خپل خوښه باندې د یو چا سره نکاح وکړي نو ټیک ده چې د ولي نه تپوس کول پکار خو که نکاح وکړه نو نکاح کېږي هم او بل دا چې د هغې سزا قتل نه دی حتی چې یو سړی خپله زنانه د بل چا سره په زنا باندې وویني نو داسې به نه کړي چې ډایرکټ به یې قتلوي پیغمبر علیه السلام فرمایي چې نه دا به ګواهان ګوري بیا به فیصله ځي قاضي ته عدالت ته هغه به فیصله کوي نو دلته دوه خبرې راغلې چې یو به ګواهان ګوري په خپله به ډاري که ته د قتل اقدام نه کې یو صحابي تپوس کړو د الله رسوله زه به یو سړی د خپلې ښځې سره وینم او زه به ګواهان ګورم پیغمبر علیه السلام ورته ویل ته به ګواهان ګوري هغه وی دا خو زما د غیرت نه خلاف خبره ده پیغمبر علیه السلام ورته وفرمیل وی الله ستا نه ډېر غیرتي دی او زه ستا نه ډېر غیرتي یم دا د شریعت حکم دی نو ته به ګواهان ګورې بل دا قتل کول څوک وجل چا له سزا ورکول دا د عوامو خپل کار نه دی دا به قاضي ته پرېږدي دا به حکومت ته پرېږدي چې هغو څه سزا ورکول هغه به ورکوي د حکومت نه بغیر سزاګانې ورکول دا په معاشره کې بګړاو پیدا کېږي په معاشره کې بدامني پیدا کېږي بیا به هر سړی رالګي په یو په بل باندې الزام لګوي بل الزام لګوي معاشره کې به امن خرابېږي په معاشره کې به دهشتګردي خورېږي هر سړی به یو د بل د بدنامولو کوشش کوي بیا به وژني چا به د چا ته ښکاري نو هغه به د وژلو دپاره څه بهانه وګوري نو قرآن کریم چې دا آیات فرمایي چې ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب نو دلته کې حکمرانان مخاطب دي او بیا یو زنانه چې په بلوچستان کې په بې دردۍ سره په ناجایزه طریقې سره او په دوکه سره راغوښتلی کېږي بیا قتلېږي نو دا ظلم دی الله به د قیامت په ورځ باندې د دې تپوس کوي او چې کله د خور او د ورېرې او د خوارزې څوک رشته کوي نو د هغې تپوس کول پکې پکار دی چې ستا په دغه ځای کې رشته کېږي ته پرې راځي ته پرې نه راځي ژوند خو د هغو دی ژوند خو به هغه تېروي نو چې ژوند هغه تېروي او هغه سره خوشحاله ده او په هغه حالت کې څه عیب نشته دی شراب نه څښي غل ډاکو نه دی قاتل نه دی او کفاءت د دواړو برابر دی
نو پرېږدي په خپل طریقه باندې او بیا په خپله خوښه باندې واده وکړي. او که ته یې په زور چاته ودې او د هغه ژوند خراب وي بیا هلته او د خاندانونو اختلاف پیدا کېږي، نو شیطان په دې باندې ډېر زیات خوشحالېږي چې د دوو خاندانونو په درمیان کې اختلاف راولي او جګړه راولي. نو د داسې ظلم نه ځان ساتل پکار دی. دا خو ظلم دی، زیاتی دی.